ملک عبدالغفار خروټی صاحب چیف ارګنایزر بلوچستان، لکه څنګه چې سردار احمد الله سلیمان خیل صاحب او دا تره نور ډیر ملګری د لیسا و ملاقات راځي، د پاکستان عوامي لیگ یو معززانه پارټۍ ته و بلوچستان ته راوړله، او ستا و د خلکو ته څه پیغام دی، څه ویل غواړې د خپل ملګرو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه تر ټولو د مخه سردار احمد الله صاحب او د دوه ملګري او دلته د ازمر ملګري چې کوم دي، زه دا ټولو ته د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم. بعد سلام، زه د سردار صاحب ډېره شکریا ادا کوم چې دی زموږ و دفتر ته راغی، دا د خوارانو د غریبانو د پارټۍ و دفتر ته، چې د ده نوم یسوسه کړي چې ته راځه ملاقات ورسره وکړو. نو زه د ده ډېر مشکوره او ممنون یم، زه د ډېره شکریا ادا کوم. زه د خپل طرفه او د مرکزي چیرمین محترم جناب چودری ناصر محمود طرفه او ملک یوسفزئی دا زموږ چې دی ډیپټی چیرمین دی، د دې د طرفه سه زه ډېر مبارکباد ورته وایم. د دې بعد زه د هیله لرم انشاءالله چې دی او د ده ملګري انډیوالان د علاقې خلک چې دی دغه ته دا پیغام ور ورسوي، د پاکستان عوامي لیگ دا یو د غریبانو منشور دی، دا د انشاءالله د کونډو یتیمانو منشور دی، دا انشاءالله تعالی دا د بې سهارا او سهارا فاټۍ ده. نو موږ داسې قدرمن خلک غواړو، مخلص خلک غواړو، عزیزان غواړو، د پاکستان ټول عوام سره دا اپیل کوو چې راشي په دا زموږ پاکستان عوامي لیگ کې شمولیت وکړي. موږ د ډېر مشکور او ممنون یو، بس ډېره مننه، بس دا اپیل ده چې دی راشي وروره، والا د موږ پیغام ورسي او زموږ مدد وکړي.